چې څومره مشترک علاقه لري بحث رو باندې کیږي په پښتو دری او په اردو ژبه باندې مقاله لوسی کی د پوهانو لیکوالان د خاصه هندستان کې یو مستقل پښتو څنګه لرو چې شاګردانی از د کوونکی مخامخ د کانکور کوډ لکه په افغانستان کې چې د یو کوډ نمبر د پښتو څنګه لري دا انتخابوي او پښتو څنګه ترازی او خپل درسونه مختبی نو دا یو ډیر لوی سره وړاندې زموږ لپاره ده په هندستان کې د پښتو ژبې د زده کړې په هنځي شاوخوا 50 کل وړاندې د افغانستان او هند حکومت په ګډه همکاري او د استاد علامه عبدالشکور رشاد په هڅو پل شوی وو دغه څنګه څه مو